کم مجلس کی چه دروغ ویلے کی گی خبری کی گی فضولیات بیانی گی دو سے ثواب دے اس خل چوئی یروی روجہ دا مغفرتونو میاشتا دا دا دعا گانو میاشتا دا دا برکتونو میاشتا دا دا رحمتو کینا کینا چاوی چه دا رحمتونو میاشتا دا بتا دا رحمتونو جوڑاوی دا بتا دا برکتونو جوڑاوی او کتا دغسی مسلمان وی لکه دا دی زمانی منگ چیو چې زما په کور کې څلور قسمه خوراک پخیږي او ما سره خوا کې کور کې روژه ماته نشتا زه په روژه کې دوه لکه درې لکه څلور لکه روپۍ خرچه کوم ما سره خوا کې کور کې دوه سوه روپۍ نشتا چې اوړه پرې واخلي نو دا د رحمتونو نه د لعنتونو میاشت ده ستا دپاره څه شی ده دا ستا دپاره د لعنتونو میاشت ده دا ستا دپاره د قهرونو میاشت ده دا ستا دپاره د غضبونو میاشت ده چې اختر ته تا خپل بچي له دوه دوه جوړې کړې دي او د غریب سړي ماشوم او بچی د کوره راوتی نه شي او که راووځي نو ستا بچو د نورو بچو ودرولی وي وته چې د بوټان دی وګوره ساړه ای د جمې شلیدلی دي هلکه داسې وي که نه وي موږ ځانونه لیدلی دي موږ داسې وخت تېر کړی وی موږ داسې وخت تېر کړی وی چې د خلکو به نوي شیانو موږ به ورته سترګې غړولی وو که موږ ته به چا پیغور وکړو موږ به په ژړا باندې راتلو موږ ته یاد دي چې زموږ په یو بوټ کې به درې درې پیوندونه لګېدلي وو هغه سیخ به ولا ګرم کړې زموږ پلار دې الله وبخښي ربر بوټ به شلېدلی وو د بل بوټ نه به یې ورته ټوکړه راواخېسته او بیا به چې کوم دی هغه شی ولا ګرم کړې ابه یې پرې تېر کړه بره به یې هغه شی پرې ولګول د اختر په ورځ باندې یا په بله ورځ باندې به نورو هلکانو نوې جامې اغوستې وي او موږ به ولوتو نه خو چې بیا به ډېر ډاډ راکړو اوبه وتو نو چې بار به موږ ته یو هلک وې چې د بوټان یې وګوره نه موږ په ژړا راغلو دا ستا دپاره د قهرونو میاشت ده دا ته ته چاوي چې دا د برکتونو میاشت که محرم کې د سړیتوب ژوند تېروي ستا دپاره محرم هم د برکتونو دی او که په رجب او په شعبان کې د الله په قوانینو عمل کوې نو ستا دپاره رجب او شعبان هم د برکتونو میاشت او که ذیقعده او ذلحجه او سفر او ربیع الاول ربیع الثانی کې د الله حکمونه ادا کوې نو هغه هم ستا دپاره د برکتونو ده او که په روژه کې ته دغسې کوې لکه د موږ چې کوو چې زما په کور کې سل قسمه خوراک پخیږي او د غریب په کور کې هیڅ شی نشته او ملا لګیا دی دا د برکتونو میاشت ده دا د مغفرتونو کینه دا چا وی چې د مغفرتونو میاشت ده دا د حسابونو میاشت ده دې کې به د یوې یوې ذرې حساب کیږي دا د قهر او د غضب میاشت ده په تا باندې لعنت وریږي چې ماښام ټایم ستا بچي چرګانو ته ناستي او خوا کې یو غریب سړي کره د روژه ماتي څه شی نشته دا خو ګوره زه کله کله دا وایم چې سوځي هغه ځای چې اور پرې بلیږي وایي څه به احساس د چا د اوښکو وکړي څه به احساس د چا د اوښکو وکړي چې په ژوند چرته جړلی نه وي ما ته داسې یاد دي زموږ مور دې الله وبخښي چې هغه کله مړه شوه موږ واړه ترې پاتې زموږ یو صحن و څلور کوټې وې زما د ترونو لکه دې جومات دې ګوټ کې زموږ کمره وه دې ګوټ کې زما د بل تره کمره وه دې ګوټ کې بله کمره وه دې کې بله کمره زما درې واړه ترونه خو آباد وو عربو کې اوسېدل پیسې ورسره وې زه واړه خور مې من په دې یوه کوټه کې پراته وو او روژه راغله په ما به روژه یا فرض وایا نه خو خور مې ډېره واړه وه من کره د روژه ماتي څه شی نه وو څو ورځو نه به نه وو او بیا یوه ورځ ما د روژه ماتي دپاره زموږ کور سره خوا کې یو سړی دی هغه اوس مړ دی الله دې وبخښي د هغه باغ و چې اوس یې په هغه ځای کې بیټک جوړ کړی د هغه باغ نه ما خوبانۍ را پټې کړې غلا مې وکړه غلا د ماښام روژه ماتي دپاره نه مې د خور دپاره څه وو نه زما دپاره څه او ترونو کره مې چې کوم دی چرګان پخېدل ما چې کله غلا وکړه او جام کې مې خورمانۍ واچولې نو موږ ورته ډېر خوشحال وو ما ته اوس هم یاد دي اوبو کې مې واچولې او ناست یو بانک ته انتظار کوو زما دوه ترونه راغلل وایي چې تا د خوا کې باغ نه غلا کړې ده موږ ته سړي وویو زه یې را ایسار کړم دومره یې ووهلم چې څومره سړی وهلې موږ روژه ماته نه دا څوک وایي چې دا د برکتونو میاشت تا چکنې ډېرې خوړلې تا هندوانې ډېرې خوړلې دي ملا صاحب تا نهرې نه دي تېرې کړي تا جړلې نه دي تا شلېدلې جامې نه دي لیدلې خو په زکاتونو په خیرات تونو په صدقو لوی شوی سر تا دا چلی دلی څه به احساس د چا د اوښکو وکړي چې په ژوند چرته جړې د نن چې موږ پر چا خوږېږو که نه دا خالص په دې وجه باندې خوږېږو چې موږ دنیا لیدلې ده موږ دنیا کې غربت لیدلی دی موږ په دنیا کې فقر لیدلی دی
من په دنیا کې کمزوري نه دلیدا او ته چې کوم د کتاب تناستی را ده د برکتونو میاشت ده د ستاد د پاره د قهر او د غضب میاشت چې ټولې دنیا نه ته زکاتونه او سرسایره غونډوي او کله ورته قران ولي او کله ورته आवाज یو شی بدل کی او کله بل شی بدل کی د کلی والا او غولوي سرسایم تعالی در کی خیراتونو تعالی در کی مولا صاحب قران ته وګوره کایکو وایا دا میاش به ته د رحمتونو جوړوي ځانله دا میاش به ته ځانله د برکتونو والا جوړوي دا به ته ځانته د مغفرتونو والا جوړوي کې به غریب سره امداد وکړي د خلکو چولې او د هغه د نغري د بلولو خیال به وساتي د هغه د بچو د بیمارۍ خیال به وساتي نو ستا دپاره به بیا دا د مغفرت او دا د رحمت میاشت به بیا وګرځي کني دا مسلمانانو دپاره د قهر د غضب میاشت د حساب د کتاب میاشت ده.